بسم الله الرحمن الرحیم. نن به اډا فوټوشاپ کې فایل مینووی. ټول ناول به اډا فوټوشاپ خلاص کړو. د هغې څخه وروسته فایل مینو باندې به کلیک کوو. کله چې فایل مینو باندې کلیک کړو نو موږ سره یو مینو خلاصیږي. دې کې اول اپشن د نیو ده. نیو په واسطه کولی شو یو نوی ایمیج جوړ کړو. کله چې په نیو باندې کلیک کړو نو اول د دغه ایمیج نوم غواړي چې هغه ایمیج ته کوم نوم ورکوو، یو نوم به ورکوئ. د هغې څخه وروسته ایمیج سایز ده. په ایمیج سایز کې اول د فرنټ سایز ده. دغه فرنټ کې په کوم سایز وباسئ. مختلف شانتي سایزونه دي، لیټر ده، A4 ده، A3 ده، یا د نیټ دپاره جوړوي ویب بینر باندې کلیک کړئ. همداشانتې که یو داسې سایز جوړوي چې دې کې موجود نه وي، د هغې دپاره کسټم باندې کلیک کړئ او د هغې څخه وروسته هایټ او ویډ دې ته ورکوئ. دغه هایټ او ویډ په پکسل واخلئ. په پکسل یې واخلئ، یا سانټي میټر باندې یا ملي میټر باندې اخلئ، کومې ته ضرورت یې هغه دلته کلیک کړئ. د هغې څخه وروسته د ایمیج ریزولوشن درته ښایي د دغه کوالټي څومره ورکوئ. که دا کوالټي زیاته وي نو ایمیج سایز به هم ورسره زیاتېږي، او که کوالټي زیاته وي کمې وي نو ایمیج سایز به هم ورسره زیاتېږي، خو نارمل چې د هغه 300 استعمالیږي. دا ریزولوشن په پکسل په سانټي میټر اخلي او که پکسل په انچ باندې اخلي. د هغې څخه وروسته دغه ایمیج موډ درته ښایي چې په کوم موډ باندې دا ساتئ. مختلف شانتې موډونه دي. اول بیټ میپ ده، بل ګریسکیل ده چې د بلیک وایټ کلر په شان ده خو بلیک وایټ کلر نه ده. بل RGB کلر چې له 3 کلر څخه جوړ شوی دی چې ریډ ده، ګرین ده او بلو کلر ده. بل سیموایکې کلر ده، 4 کلر څخه جوړ شوی، سیان، مجنټا، یلو او بلیک کلر ده، او بل لیب کلر ده. اوس موږ RGB انتخاب کوم. د هغې څخه وروسته کانټینټس ته نه غواړي شاته ایریا څنګه راشي دي. که وایټ عمر کړو شاته کوم بیکګراوند چې د هغه به سپین ناسي، او که بیکګراوند کلر ما که بیکګراوند کلر پې اپلای کړي، او که ټرانسپیرنټ عمر کوم شاته بیکګراوند به یې خالي وي. نو اول وایټ ورکوو، د هغې څخه وروسته اوکې. نو یو سپین بیکګراوند درکړه. بیا فایل نیو او بیکګراوند کلر باندې کلیک کوو. کوم بیکګراوند کلر ورکړو هغه پې اپلای کېږي. او بیا فایل نیو او ټرانسپیرنټ خالي، شاته بیکګراوند به چې وي خالي به وي. فایل مینو کې دوم آپشن موږ سره د اوپن ده. اوپن په واسطه کولی شو کوم ایمیج کې موږ کار کوو هغه ایمیج راولو. کوم ځای کې چې فروت یې سره موږ سره په ډیسکټاپ باندې اوس پراته دي. سمپل کلیک وپې وکړو، د هغې څخه وروسته اوپن به کوئ. یا خالي ایریا باندې ډبل کلیک وکړئ او د هغې څخه وروسته ایمیج باندې کلیک کړئ، دا ایمیج به تاسو سره راشي. همداشان د فایل مینو او د هغې څخه وروسته براوز باندې به کلیک کوئ، او بیا کوم ایمیج راوستل غواړئ په هغه باندې به کلیک کوئ. خو براوز او اوپن کې دغه فرق ده چې براوز کې د پوره ډیټیل درته وایي چې دغه فایل نوم څه، په کوم تاریخ جوړ شوی، هایټ او ویډ څه ده، او فایل سایز څومره ده، کوم موډ په استعمال شوی ده. همداشانتې کوم تصویر راولئ ډبل کلیک به پې وکړئ، یا داسې سرکر پې کېږدئ، داسې به یې راکش کاږئ، نو خپله تصویر سره اوپن شي. که چېرې زیات تصویرونه راوستل غواړئ د هغې دپاره اوپن ته لاړ شئ او بیا سلیکشن وکئ. څومره فایلونه راوستل غواړئ هغه سلیکشن وکړئ، د هغې څخه وروسته اوپن باندې کلیک کړئ، ټول فایل مو تاسو سره اوپن شي. همداشانتې که په یو فایل کې زیات ایمیج پراته او زیات ایمیج راوستل غواړئ نو کنټرول بټن ونیسئ، کوم ایمیج راوستل غواړئ په هغې باندې یو کلیک کوئ او د هغې څخه وروسته اوپن باندې کلیک کړئ، دا ایمیج به تاسو سره اوپن شي. د دې بیرته کلوز کول دپاره که یو کلوز کوئ نو ډېر زحمت غواړي. شفت بټن به ورسره ونیسئ او یو کلوز به سمپل ووایئ نو ټول به اټومیټیکلی بند شي تاسو سره. بل فایل مینو کې موږ سره ده اوپن از. اوپن از په واسطه کولی شو کوم فارمیټ موږ د دې ته ورکړی هغه فایل نه راوچت کړي. که GPG فایل هم ورکړو نو PDF او نور فایلونه به نه راوچتوي. همداشانتې که PDF هم ورکړو نو GPG به نه راوچتوي او PSD فایل نه به نه راوچتوي. همداشانتې که PSD هم ورکړو GPG او هغه نور فایل نه به نه راوچتوي. اوس موږ PDF ورکړو او په GPG باندې کار په نه کوي، کلوز علامه به درته راولي، او ګوره کلوز علامه. که GPG هم ورکړو PDF ونسي راوستی. اوس GPG ورکوو، سمپل یو ایمیج راولو. اوس به GPG باندې کار کوي. بل فایل مینو کې موږ سره د اوپن ریسنټ کمانډ ده. د دې په واسطه کولی شو کوم فایل نه چې موږ کلوز کړي دي هغوی یو دلته په فهرست راځي او دې جان په اسانۍ کولی شو هغه فایل نه بیرته خلاص کړو. دا اوس آف ته د ان کولو لپاره ایډیټ مینو ته لاړ شئ او د هغې څخه وروسته پریفرنس ته لاړ شئ او بیا فایل هینډینګ ته لاړ شئ او د هغې څخه وروسته دا ریسنټ فایل لیست چې ده دا ورته زیات کړئ او اوکې کړئ. بیا فایل مینو او اوپن ریسنټ او د هغې څخه وروسته څومره فایل نه تاسو خلاص کړي وي، د دې تعداد 150 پورې راځي، دې نه 150 نه زیات نه راځي. او د دې اف کول لپاره بیا ایډیټ ته لاړ شئ او پریفرنس ته لاړ شئ او د هغې څخه وروسته فایل هینډینګ او بیا ریسنټ فایل لیست چې ده دا 0 کړئ ورته. د هغې څخه وروسته اوکې بټن وهئ، دا مینو بیا آف، دا کمانډ بیا آف وي، دا ګوره بیا آف ده.
تر راتلونکي درس پورې په لوی توانه خدای سپارم د الله په امان.